گجو خان اے خان گجو دا قراز ہویا تا افغانان بتر قیامت یاد وینا د سوابه پالاخا د زول شیر شاسوری سڑک پغاڑا گجوانو ډیره د شامنصور میرکی پدې زول پریوتی او ننیدلی قبر کې چې درب او واخه پریولاړ دی د پښتونخوا یو عظیم بادشاه گجو خان په دایمي او ابدي خوب وده دی. دا هغه نامتو تورزن غیرتی او ننګیالی پښتون سردار دی د چا په تش نوم اغستو چې به د دیلی په دربار کې زلزله راتله. د چا په احترام کې به چې د شیرشاه غوندې زمري لاس په نامه ولاړو. د چا د تورې د پړق نه به چې د مغلو ترک او ګګړو لښکرې په شا تښتېدې. او د چا د قهرجن درون پښتون آواز نه بچي مغل همایون تر کابل تیښته کوله. خان گجو د تورې او قلم خاون چې د پښتونخوا په نوم یې د پښتون قام د پاره جنت جوړ کړو چې پښتون 1500 کاله پس هم په دغه جنت کې د پښتونخوا په دنګو دنګو غرونو رڼو سیندونو او شنو ورشوګانو او باغونو کې ډېر په ویاړ او افتخار ژوند کوي. چې گجو خان د قام بادشاهو د پښتنو په حجرو بل و مشالونه. دا عظیم سر لخکر او ستر حکمران گجو خان د کابل په پښتنه خاوره د هندوستان شهنشاه سکندر لودی د مشیر ملک بهزاد سدوزی د زوی ملک قرا خان کرا په کال 1400 پوره نوی پیدا شو. هم په دغه کال مغل الخ بیگ په کابل کې د یوسفزو د سردارانو ډیر په بیدرده تاریخی قتل عام. او گجو خان د مور په غیږ کې د ملک احمد خان په قیادت کې د یوسفزو د قبیلې سره د کابل نه دوابه تر منتقل شو. چاته دا معلومه وه چې د غېږې دا ماشوم به خپل قام له د پښتونخوا په نوم یو آزاد او د خپل اختیار هیواد ګټي. ای خان گجو د قرا زویا تا د مغل د غرور مات کړ سنګرونه. توریالی گجو خان په ډیر کم عمر کې د سوات په تاریخي جنگ کې چې په کال 1515 شوی و ډیره مړانه ښکاره کړه. او په خپل ماشوم بدن یې د تورو ګزارونو وخوړل. دې زخمونو د تورې د هنر او گجو خان ترمنځ عشق را پیدا کړو. او دغه وجه وه چې په کال 1520 د کاټلنګ په تاریخي جنگ کې د سر لخکر په حیث په میدان بریالی شو. دا هغه جنگ و چې په نتیجه کې پښتونخوا په وجود کې راغی. پښتونخوا
پنزلس سوا دیر شیسوی دا ملک احمد خان دا وفات نپس گجو خان دا پختونخوا حکمران جوړ کړی شو. د خپل ځانګړي قائدانه صلاحیتونو په زور دوی د پښتونخوا حدونه تر جهلم او ننګرهار پورې ورسول. پښتونخوا ټولو افغانانو قبیلو خان گجو خپل سالار او مشر ومنل. د گجو خان په مشرۍ کې د پښتون قبایلو او غیر پښتون قبایلو مشترکه لخکر په 2 لک افراد مشتمل و. د 1540 پورې د پنجاب یو پراخه علاقه د پینډیګټ پورې په پښتونخوا کې شامل شو. په 1550 کې تاسو د شیخ تپور په مقام مغل مرستیال قبایل غوریا خیل ته په یو تاریخي جنگ کې ماتې ورکړو کوم چې دغه وخت د مغل باجګزار علاقه وه او په پیښور بریالی شو. په کال 1550 کې خان گجو د 1,00,000 ننګیالو سره په مانګلا او ریاست حمله وکړه او سلطان غیاث الدین یې د ماتې سره مخ کړ او منګلا او ریاست یې خپل باجګزار وګرځېد. په 1552 خان گجو گګړ ریاست باندې حمله وکړه. د جهلم پورې علاقې قبضه کړه. د گګړ سلطان سردار ادم خان ماته تسلیم کو او په خپل د خان گجو په وړاندې حاضر شو. د کلیز خیراج او د جنگ د تاوان پیدا کولو سلطان ماپ کړو. په 1553 مغل شهنشاه همایون د کابل لاړخه په پیښور حمله وکړه. خان گجو 2,50,000 لخکر سره په مغل په پیښور حمله وکړه. مغل جرنیل سکندر ازبک د ماتې خوړلو نپس په قلعه بالا حصار کې په پناه اخیستلو مجبور شو. همایون دغه وخت په خیبر کې و ولې د خان گجو سره مقابلې په ځای کابل ته واپس مخه ونیوه او مغل جرنیل سکندر ازبک کې د خان گجو په رحم وکرم کې پرېښود. د تاوان جنگ په ادا کولو خان گجو سکندر ازبک په روغ صورت واپس پرېښود. گجو خان خان گجو یو بہادر سر لخکر او قابل مشر او حکمران. ستاسو په دور کې ټول پښتانه خوشحاله او سیالو. د دې ثبوت زموږ سره دا ټپه ده چې گجو خان د قام بادشاه او د پښتنو په حجرو بل و مشالونه. خان گجو د اباسین هند نواخلا تر هندو راج پورې جرنیلی سړک جوړ کړی و. حفاظتي چوکې او پسونو پوهنځی د پښتون قام د شعوري ودې دپاره جوړې کړې وې. په مختلفو ځایونو کې د کر کلي دپاره باراني ډیمونه د سوداګرۍ او تجارت د حوصله افزایۍ دپاره د پښتونخوا په مختلفو ځایونو کې بازارونه او تجارتي منډیانې جوړې کړې وې. خان گجو لومبی مشر و چې د پښتونخوا لخکر یو منظم لخکر کړو باقاعده اصله خانه یې جوړه کړه. د بیت المال یوه منظمه اداره جوړه کړه او د 15 کالو پورې سیاله حکمرانی وکړه. چې گجو خان بابا ژوندې و د پښتنو په حجرو بل و مشالونه. د پښتونخوا دا تورزن بانی او د پښتون قام او پښتني خاورې دا تل د خپل قام د بې حصۍ په وجه 1500 کال دوره کې او ګمنامه د تور او تیارو سره مخ و. د
مئی په میاش په کال 2011 د وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان هوتی پلار محترم محمد اعظم خان هوتی سابقه وفاقی وزیر او سینیټر چې نه یوازې یو زیرک سیاستدان دی بلکې ډیر جوور نظر د پختون قام په تاریخ هم لري د گجو خان په دربو وخو پټ او پریوتی مزار دوره وکړه. او عبدالغنی خان پوهنتون مردان ته د گجو خان په ژوند او جدوجهد د معلومات را جمع کولو هدایت وکړ. د عبدالغنی خان پوهنتون وای چانسلر پروفیسر ډاکټر احسان علی په دې اړه نامتو محقق او تاریخ دان فرهاد علی خاور ته د تحقیق کار وسپارلو. د دغه تحقیق په نتیجه کې د گجو خان په نوم یو تاریخي کتاب د عبدالولی خان پوهنتون لاړه شایع کړی شو. بلخوا صوبایي حکومت د گجو خان د شان مطابق د 3 کروڑ روپو د مالیت یو تاریخي یادګار په جوړولو لاس پورې کړ. د دغه تاریخي یادګار د جوړولو دپاره توره ګټه د بنو د علاقې نه راوغوښتې شوه او د ملک نوموړو انجینیرانو د گجو خان د مزار نقشه د تاریخي پس منظر په رڼا کې تیار کړه. په کال 2012 وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان هوتی د گجو خان د جوړیدونکي مزار دوره وکړه او د شاه منصور ټاون نه تر مزار پورې د سړک جوړولو هدایت جاری کړ او دغه رنګ د گجو خان مزار دوره کې د تیارو نه را بهر کړی شو. راځئ چې خپل مشران او د هغې تاریخي زیارونه راژوندي کړو د نوي کل دپاره د خپل قام دپاره د روښانه سباون دپاره. اے خان گجو د قرا زویا تا افغانان به تر قیامت یادوینه. کم من کا پری دیم ہاں کھٹکیو سب زیم کم من کا پری دیم پختون خوا زما وطن پختون خوا پختون خوا کھٹکیو سب زیم کم من کا پری دیم پختون خوا زما وطن پختون خوا خان شہید کا باچا خان یم پر شکل میں رڑے